ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د مایکروسافت ایکسل 2019 فنکشن او د فارمولو د کلاس د 11مې ورځې درس ته ښه راغلاست. د نن په درس کې موږ په Edate او Eomonth فنکشن باندې کار کوو. د دې لپاره زه راځم مایکروسافت ایکسل خلاصوم. یو څه لیکل ما مخکې نه تیار کړي د دې فنکشن په باره کې. اولین فنکشن چې موږ په هغه باندې کار کوو هغه Edate فنکشن ده. د Edate فنکشن معنا چې ده end of date دی یا end date دی. که چیرې موږ وغواړو د یو پروژې یا د یو پروجیکټ د ختم تاریخ یا end date معلوم کو، په هغه صورت کې چې د پروژې سٹارټ ډیټ معلوم وسی او تعداد د میاشتو معلومي چې په 100 میاشتو کې دغه پروژه ختميږي، نو د دې لپاره موږ د Edate یا end date فنکشن څخه استفاده کوو. د مثال په تور باندې دلته ګورئ مالیکولي پروجیکټ نیم، پروجیکټ سٹارټ ډیټ، نمبر اف منثس ریکوایرډ او end date. ما یو کنسترکشن یا ساختمانی پروژه ونیوله یا پروجیکټ مونیو کاغار سي. د دې پروژې د شروع تاریخ د 2020 کال د اول میاشتې اول تاریخ دی. یعنی پروژه د 2020 کال د اول میاشتې په اول تاریخ باندې شروع شو. په دې پروژه کې موږ 100 میاشتې کار کوو یا دا پروژه باید په 100 میاشتو کې خلاص شي. مثلا ماته د ډونر خواته نو ویل شي چې دا پروژه باید تاسو په 10 میاشتو کې خلاص کړئ. په 100 میاشتو کې په 10 میاشتو کې باید دا خلاص شي. نو اوس که چیرې موږ وغواړو چې د دې پروژې end date یا د ختم تاریخ معلوم کو، د دې لپاره موږ د Edate فنکشن څخه کار اخلو. راځم دلته لیکم مساوي، دغه نه وروسته د فنکشن نوم لیکم Edate او دغه نه وروسته قوس شروع. که چیرې تاسو متوجه اوسئ وګورئ دلته په سینټکس کې ما د ټول شیان ښیي. دلته ما ته وایي چې کله تاسو قوس شروع کو اول سٹارټ ډیټ انتخاب کړئ چې په دې ځای کې موږ سره سٹارټ ډیټ یا پروجیکټ سٹارټ ډیټ دغه دی، دا مې انتخاب کړ. دغه نه وروسته کامه زه لیکم او دغه نه وروسته ما ته وایي چې منثس یا نمبر اف منثس ریکوایرډ، دا پروژه 100 میاشتو کې باید موږ ختمه کو، په 10 میاشتو کې دا ورته انتخاب کړئ او دغه نه وروسته به تاسو قوس بند کړئ. چې کله هم قوس بند کړئ انټر باندې کلیک کړئ، تاسو ته وایي چې ستاسو د پروژې end date کوم تاریخ دی. خو دلته دا نتیجه د دې چې دا یا دا end date چې موږ ته په نمبر فارمټ کې ښیي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا د ډیټ یا تاریخ په فارمټ کې موږ ته وښیي، نو داسې چل به وکړئ، دې باندې به کلیک کړئ، به شي دلته د نمبر بخش ته او دلته به د فارمټ کې تاسو شارټ ډیټ انتخاب کړئ. چې کله هم شارټ ډیټ انتخاب کړئ تاسو وګورئ موږ ته وایي چې دغه پروژه چې په د 2020 کال د اول میاشتې په اول تاریخ شروع شوې ده یا شروع کیږي، 10 میاشتو کې باید ختم شي. د end date چې د 2020 کال د 11 میاشتې اول تاریخ دی. یعنی که چیرې دا پروژه 10 میاشتې دوام وکړي، ختم تاریخ د دې پروژې دغه تاریخ دی. که تاسو سره په زړه کې شک چې مثلا دا تاریخ چې د موږ ته راویست د Edate فنکشن دا اشتباه دی، نو د دې لپاره چې موږ ته معلومه شي چې آیا دا تاریخ دقیق دی که نه دی، زه دلته راځم د یو بل فنکشن په واسطه باندې دا مشکل حلوم. هغه فنکشن DDI فنکشن دی. که تاسو متوجه یاستئ یا په یاد مې DDI فنکشن موږ د دې لپاره استعمالوله که چیرې موږ غواړو چې د دوه تاریخونو ترمنځ د ورځو د میاشتو د کال په اساس باندې تفاوت معلوم کو، نو موږ د DDI فنکشن څخه کار اخیستله. اوس دلته خو موږ ته سٹارټ ډیټ معلوم دی، end date د پروجیکټ معلوم دی او 100 میاشتې د پروژې ته پکار دی، دا موږ ته معلوم دی. اوس که زه صرف غواړم چې معلوم کړم چې آیا دا تاریخ چې موږ ته د کمپیوټر ښودلی چې دا دقیق دی که نه دی، د دې لپاره زه څه کوم، راځم دلته لیکم مساوي DDI لیکم او قوس شروع کوم، ورته وایم چې د دغه سٹارټ تاریخ او د دغه end تاریخ ترمنځ تفاوت ما ته د چیش په اساس باندې وښیه، د میاشتو په اساس باندې وښیه، د year month په اساس باندې وښیه. نو کله چې زه قوس بند کړم انټر باندې کلیک کوم، تاسو وګورئ ما ته وایي چې د دې دواړو تاریخونو ترمنځ تفاوت د میاشتو په اساس باندې 100 میاشتې 10 میاشتې. دا 10 میاشتې اوس وګورئ د دې سره فکس برابر دی. نو دا په دې معنی چې دغه جواب چې موږ ته د کمپیوټر وسته دی
دا دقیق دی. که چیرې زه دا میاشت دلته بدلوم دلته اتوماتیکلی دا میاشت بدلیږي. مثلا زه ورته چې دې پروژه کې موږ ته ویل شوي چې دا پروژه باید په 15 میاشتو کې تاسو خلاصه کړئ. چې کله زه دلته 15 ولیکم نو لاندې اتوماتیکلی څه کېږي 15 کېږي. نو په دې معنی چې دغه انډیټ چې موږ ته ایډیټ فنکشن را پیدا کړو دا دقیق دی او دې کې مشکل نشته دی. ورسره خوا کې بله فنکشن چې ده دا فنکشن په نوم د Eomonth یادېږي. Eomonth فنکشن معنا چې د لکه د ایډیټ غوندې د دې معنا چې دا end of month دی. دلته که ستاسو په یاد یې مونږه د پروجیکټ سټارټ ډیټ معلوم وو، کاري میاشتې معلومې وې، end date معلوموله او دا end date مونږ ته دقیق چې کوم تاریخ دلته دی دغه دې سره چې دغه تفاوت اضافه شي نو دا هغه end date مونږ ته معلوموله. نو دلته اوس که ستاسو پام یې دلته خو ما ته ښودلي دي چې دغه پروژه که چیرې تاسو 15 میاشتې پکې کار وکړئ او تاریخ د شروع یې دا وي نو د 2020 کال د شپږمې میاشتې په اول تاریخ باندې ختمیږي. خو اوس موږ ته معلومات نه کیږي چې دغه شپږمه میاشت د 2020 کال دا څو ورځې ده، 15 ورځې ده، 10 ورځې ده، 20 ورځې ده، 30 ورځې ده. خو نارمل د هر میاشت تاسو ګورئ تعداد د ورځو چې دی په میاشت کې یا 23 ورځې یا 9 شي یا 10 شي یا 11 شي. نو زه دلته راځم دلته لیکم ما سره پروجیکټ نیم چیرې کنسټرکشن پروجیکټ دی او پروژه د ما دغه نوم دی کنسټرکشن پروجیکټ. د دې سټارټ ډیټ بیا لیکم اول د اول 2020 دی. نمبر اف منثس ریکوایر زه ورته یم چې دې کې باید مونږه 9 میاشتې دا پروژه مونږ خلاص کړو، 9 میاشتې باید کار وکړو. ان ډیټ لکه څنګه چې تاسو ته مخکې معلوم وو چې شی مونږ لیکله چې مساوي ای ډیټ او سټارټ ډیټ هم انتخابوله، دغه نه وروسته نمبر اف ریکوایرمنټس هم انتخابوله او قوس هم بندوله. دا خو دقیق شو. دلته بیا زه راځم دلته فارمټ ته انتخابوم شارټ ډیټ. دا خو دقیق شو چې د 2020 کال د 10 میاشتې په اول تاریخ دا پروژه ختمي. اوس که چیرې موږ وغواړو چې دغه 10 میاشت څو ورځې ده دې دپاره زه کوم راځم لیکم مساوي Eomonth لیکم. Eomonth هم چې کله ولیکو د پروجیکټ سټارټ ډیټ به انتخاب کوئ، صحیح شوه. دغه نه وروسته به تاسو د پروجیکټ end date انتخاب کوئ وبخئ پروجیکټ نمبر اف منثس ریکوایر ټو فینش د پروجیکټ دا ورته انتخاب کوئ او دغه نه وروسته به قوس بند کوئ، انټر باندې به کلیک کوئ. بیا هم دا موږ ته د نمبر په فارمټ کې ښیي. دلته به راشي تاسو داسې کې بیا شارټ ډیټ انتخاب کوئ. چې کله هم شارټ ډیټ انتخاب کو نو تاسو وګورئ ما ته وایي چې وروره که چیرې ستاسو د یو پروژې سټارټ ډیټ دی او 9 میاشتې په هغه کې کار وکړئ تاسو نو دا پروژه ستاسو د 2020 کال په 10 میاشت باندې ختمیږي او دغه 10 میاشت چې ده تعداد د ورځو د دې میاشتې چې دی 11 ورځې دي. ځکه چې اوس ګورئ دا فعلا چې دی دا کوم میاشت چې روانه ده اکتوبر میاشت ده د 2020 کال 10 میاشت ده. نو زه راځم کمپیوټر کې ګورم چې واقعا دا 11 ورځې ده کنه دا میاشت اکتوبر میاشت. چې کله په دې باندې کلیک کوم تاسو وګورئ ما ته وایي چې هو بلې دا میاشت څو ورځې ده 11 ورځې ده. که چیرې یو میاشت بره لاړ شم سپټمبر 19 سپټمبر چې دی دا 10 ورځې ده نو که زه دلته راشم ورته ولیکم چې 8 میاشتو کې باید دا پروژه ختمه کړو نو دلته هم ماته دا ای ډیټ کې هم نهمه میاشت راځي دلته او دلته هم ماته نهمه میاشت راځي او دلته تعداد هم بدلیږي. ما ته وایي چې د نهمې میاشتې د ورځو تعداد چې دی هغه 10 ورځې دی. نو دا دوستانو د ایډیټ او Eomonth فنکشنو پریکټیکلی یا عملی مثالونه چې تاسو ته ما کار وکړو. په نور مثالونو کې به انشاءالله په نورو مختلفو فنکشنو باندې کار کوو.